بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدر مند کتون کو ز محمد عیسی زیرک د زیرک اکیډمی د یوټیوب چینل نه تاسو ته خراغ لاس وایم. نن نه ویډیو بیا یو ځل زمون په میلې منیو باندې ده. نن پاتې وشتم درس کې په میلینګ منیو کې به انشاء الله کار کوو په لیست باندې. راځم مایکروسافټ ورډ رن کوم. دلته نه مې کله چې مایکروسافټ ورډ رن کوم ورډ میرن کا په میلینګ مینیو کې زمون کار د په سلیکټ لیست باندې وقار کو ټایپ ا نیو لیست. اوس ګوره کچری تاسو ګورئ زمون سره یو لیست تیار شوی دی. ټایټل دا فرست نیم دا لاست نیم دی کمپنی نیم دی ایڈریس دی وغیرہ وغیرہ دی. خو مون کچری ځان ل خپل لیست تیارو بیا بدل ترا شو کسٹمایز تا چرته برا شو کسٹمایز تا. دلته وګورئ تاسو تیار لیست تیار دا. وزم چې دغه ډیلیټ کوم کوم شان چې ماته نه دی په کار هغه به ډیلیټ کوم. دلته نه ډیلیټ مې کړم. سوچ مده دلته راغلم. اوس ځان ته ایډ نیو لیست خپل ترتیب سره یو لیست جوړوم. ماته یو کس نیم په کار ده بیا را ته په کار ده ایډریس په کار ده او فون نمبر را ته په کار ده وغیرہ وغیرہ کوم شیان چې تاسو ته په کار وي هغه ټول دلته ورکې. صحیح ده که نه؟ رینیم کوم نوم کې غلط شوی بیا دوباره راشه نوم ورکا او کوم در سره اکسترا انټری شوی راشه ډیلیټ کا او مو اپ ډاون او پاس او لاندې کته غواړي چې یو یې کولای شي. اوس چې کله راغلم دا مې دلته نه اوکې که زما سره یو لیست جوړ شم جوړ شو که نه شي جوړم. زه راځم زما سره څوک څوک زه دعوت کوم یو جمشه دعوت کوم. اصل کې دا شی استعمالیږي په څه شي کې. ایډریس یې څه شی ده همګو ده موبایل نمبر یې څه ده 0 دا د دې لپاره استعمالیږي. اوس تاسو مطلب واده پروګرام ده یا واده یا د مړي روکه ده روکه لیږئ. نن سبا خو ټلیفونونه شو پخوا به ورته کارډونه لیږېدل میرج ویډینګ کارډ به یا میرج کارډس به یا به د هغې نه علاوه مونږ په پښتو کې ورته روکه وایو روکه به مو لیږله بیا به مو چا ته هغه لیډر په ذریعه څه شی ورکول اطلاع به مو ورکوله. اوس که تاسو د کیبورډ نه ټیپ ووایئ ټیپ سره هم تاسو یو بله خانه راخستی شئ. بل عمر ده د دې ایډریس کوم دی پېښور دی پېښور دی 0 335 91 95 65 67. او که بیا دلته نیو انټری راخلی دلته نه هم راخستی شئ. فار اگزامپل زموږ سره کامل ده د ده کوهارت ایډریس ده او موبایل نمبر یې دغه ده دا موبایل نمبر شه. بل زموږ سره دا فار اگزامپل سعید ده دا مونږ د ټل نه دعوت کړی ده د ده موبایل هم دغه ده. اوس که تاسو چیرې وغواړئ چې ډیلیټ انټری دلته نه کومه انټری ډیلیټ کوئ ډیلیټ کوئ هم شئ. فاینډ استانه یو کس ورک ده د چا په نامه ورک ده عمر په نامه ده. څنګه چې عمر ورکم ګوره اټومیټیکلی دلته ماته شو کو که نه که شو. اوس که چیرې بیا تاسو غواړئ چې بای فیلډ یې پیدا کړئ په ایډریس باندې یو کس پیدا کړئ په موبایل نمبر یې پیدا کړئ په نیم یې پیدا کړئ چې په څه شی غواړئ. زه په ایډریس پیدا کوم څوک پېښور والا کس څوک دی یا فار اگزامپل انګو والا څوک دی یا ټل والا څوک دی انګو مې څنګه لور کې لغه دی راته وی خو او کړی خو. اوس دې نه علاوه که بیا تاسو دلته وکړئ کسټمایز کالم باندې خواته ډی پوه شوئ کوم بل څه ورته ایډ کوئ هغه هم ایډ کوئ شی ډیلیټ کوئ ډیلیټ کوئ هم شی رینیم کوئ مو اپ ډاون دا بدلته نه اوکې کم خود اوکې کولو سره به ځان سره یو ریسیو کم دا
څه شی به سه حکم لیست باندې به سه حکم دا می سه حکم دا لیست مون تیار ک اوس دل تر ازما یو خط لیکم څه شی لیکم خط لیکم فور ایگزامپل زور تل لیکم ډیر ډیر اوس څوک دا پوهشه اول تا ورتا اولی کما سپیس بور کما اوس دا ډیر دلته زرا زما را بشم دلته لکلک کې مېوک مرچ دا برا شم ته کې بنې مور سره واچم د ډیر په ځای کې صحیح ده بیا اعظم دلته بخنه غواړم یو کاما ور کې دلته بیا راشه او دلته د لیټر ورته ټایپ کا آی هوپ یو وډ بی فاین ګټینګ دس لیټر وغیرہ وغیرہ چې څه دی ورته ولیکل خو مکمل لیټر پورک صحیح سورا کله مې چې لیټر پورک دلته نه اوس راشه دلته باقاعده لاندې ورته ولیکا دلته راشه د دې کس فون نمبر او اډریس ورکا صحیح ده کنه اډریس مې دلته ورکا بیا راځم فون نمبر ورکوم خو یو خبره بلم ده دلته کوم اډریس او فون نمبر لیکلی وای نو بیا به هم خواخه دغه ده اوس راځم لږ دلته دا سکرین دلته درته وړکی کوم دلته پریوی وکه ګوره وګوره څه شی راغله نوم سره نوم راغی او کرا راغی او اډریس کې اډریس راغی او کرا موبایل نمبر کې موبایل اوس تا سره په لکونو کسان دي تا خو غټ لیست جوړ کړی دی یا په زرونو کسان دي یا په سوونو کسان دي اوس به ته څه یو یو ته پرېږدې لیټر خو د ټولو یو دی خو صرف نمونه یې پکې چچ کول دي اډریس کې چچ کول دي نور خو همدغه ترتیب دی کنه پوه شوې زما په خبرې پوره نیم دغه دی راغی او کرا نه غی اوس دلته راځم دلته زموږ سره څه شی راغی اډریس وغیرہ راغی اوس وایم چې نه اډیټر کته تاسو غواړی په دې کې کوم اډیټنګ کوئ دلته اډیټنګ هم کوئ شپ کې صحیح ده کنه اډیټنګ کې سوډ بای د ان 19 تر زړه پورې راته ترتیب کا زړه نه ا پورې راته ترتیب کا په یغه خو پويږي کنه او فلټر دې کوم راته شو کوا او کوم راته مشو کوا بدا اوس دینه جمشید نه کلیک لري کا بیا جمشید راته نشو کوي او فاینډ ا ډوپلیکیټ ک کوم ډوپلیکیټ یو کس په دوه نامو یا غا هم راته فاینډ ک مون سره په الحال نشته ده او فاینډ خ ملګ مخ کې درته خو پوه شو چې تاسو څنګه یو کس پیدا کوي شي پوه شي ولډیټ اډریس دې ک کوم مستیک در نشوي هغه درته شو کې دا مې درته نه وکي کوم او زه وایم هایلایټ کراته ګوره هایلایټ شو کنه سو کی سره کړه جمشید جمشید سره کړه او راشه دلته وګوره اډریس او فون نمبر یې هم راته هایلایټ کړی دی په لیټر کې هایلایټ شو حضور ته اډریس بلاک زمونږ سره کوم څو کسان دي وای چې یو دوا درې څلور څلور کسان دي کنه اره یو راته خی کنه خی راته نو دلته مونږ سره اډریس بلاک کې دغه راته شو کوي بیا د دې نه علاوه ګریټینګ دی لکه مونږ سره ډیر ورته لیکي ډیر سری یا ډیر میډم یا وغیرہ وغیرہ مونږ الری ډیر ورته لیکلې ده کنه ها که تاسو دلته نه ولګوئ دلته نه هم ډی آر 2 وغیرہ کوم شی تاسو د خوخي وړي الیټر کوم سر لیکونه سوي یس اغه ور کې راځي جناب بیا د دې نه علاوه دا خو اسی پوه شوي چې کوم ځکه مونږ ته د نیم ضرورت و دغه نیم بور را کوس کا او کوم ځکه ریس ضرورت و ریس مرا کوس کا او چې کوم ځکه مونږ ته د فون نمبر ضرورت و فون اغل ته کلیک کړي بیا په دې کلیک وکړه بیا خود به خود درته شو کې صحیح ده کړه لکه څنګه شروع کې مې درته وکړه دا ویډیو بیا سر نه وګوره که څه مشکلو درته بیا کوي شي به تا نه که څه پوښتنه کوي آس کا تا نه دلته پوښتنه کوي شي پوه شي بک مارک لګې وغیرہ وغیرہ لګې خو دغه شیان دومره په کار نه راځي ښه فیل دی نیکس ریکارډ دی اف ریکارډ کوم ریکارډ غواړي هغه ته پیدا کوي شي او میچ فیلډ کوم چې سره برابر وي یونیک آیډنټیفایر څوک دی یا څه شی ده د شان نتی او شی ور کوي شي خو دغه ډیټا ال ته دغه فارم فل کوي شي چې د مطابق تا ډیټا ور کړی وي صحیح ده کنه اوس پریویو خو ما ال لري ګوره پریویو مې چې کا واپس نیم پځې نیم راته خو اډریس پځې اډریس فون نمبر پځې راته فون نمبر خو صحیح ده کنه او کبه پریویو کا مدل تنه بیا براته نیم کې نیم خو هي او اډریس کې اوس دا خو چا شو عمر شي کنه بعد ته ډایرکټ پرنٹ ورک او دا زموږ سره اوس ګوره دلته راشه چاشه صحیح شي کنه فون نمبر ار یو شی به ګوره بدلیږي دلته به ار یو شی بدل شو کنه اډریس هم بدل شو فون نمبر هم بدل شو دا ډیره اسانه طریقه ده
که تاسو سره یو کارونه ډېر زیات کار وي، اکثریت د ودونو وغیره اډر درته راشي، نو تاسو په اسانه توګه دغه شانتي کار کوی شي. نیم وغیره به هر څه خپله کې بدلېږي. ګوره کامل شه، ګوره تا سره چې څومره ډېټې هغه ټول تا ته شو کوي. اوس خو څه نه څه دماغ ورې به د کار اوس که ته دلته راشې چېرته فرسټ ریکارډ اولنی ریکارډ ته به راشې، لاسټ ریکارډ اخري ریکارډ ته به راشې، او که ون ټو سره ځې نو دغه شانتي بیا تلی شي. صحیح ده، موږ فرسټ ریکارډ ته راغلو. دین علاوه فائنډر که اوس ته دلته په همدې لیټر کې یو کس ریکارډ پیدا کوي، چا ریکارډ پیدا کوم؟ عمر پلوم ریکارډ پیدا کوم، فائنډر اټومیټیکلی دغه ده عمر. یا که ته غواړې بای اډریس یا پو نمبر باندې پیدا کوي، راشه دلته بای اډریس زور کوم ټل ټل مې ورکه که نه دغه ده راته اټومیټیکلی ټل راته پیدا کو که نه؟ صحیح ده ټل ورکه. او چک ایرر که څه غلطي درنه شوي ا کمپلیټ راته چک کا، وای چې صرف دلته یې کې یو ګرامیټیکل غلطي شته نور څه نشته. صحیح ده، دغه دی ډونټ سی. دین علاوه زموږ سره فینیش ایډیټ فینیش انډیویجوال ډاکومنټ که تاسو غواړئ چې واحد یو یو ډاکومنټ انډیویجوال آل ریکارډ ټول ریکارډ غواړئ، کرنٹ ریکارډ چې کوم کې ولاړې دا غواړی فرام 1 ټو 10 د یو نه تر لسو پورې ریکارډ مرچ کوي سره، چې څومره تاسو غواړی هغه کوي شي. خو دا تاسو ما الریډي دا پرنټ ډاکومنټ کې مې یو ځل مخکې مخوړی وو. که غواړی اوس دا ټول څومره کسانو ته تاسو لیټر لیکلی دي، بس اسانه یو اوکې ورکه پرنټر ته د ټولو ولا ریکارډ نمبر او باسي. تا ته دا په کار نه ده چې ته صحیح چینج کیا جمشن چینج کیا وغیرہ، بس خپل دغه ریکارډونه ټول را وباسي. پوهیږي اکبره؟ او که بیا چیرې غواړی کرنټ ریکارډ چې دا کوم کې ولاړې، بس صرف د دې ټولو کارونو نه به هغه راته پرنټ کړي، یا فرام 10 ټو 20 د لسو نه ماته تر شلو پورې ریکارډونه پرنټ کړه او نور راته نه دي پکار. صحیح دی که نه؟ یا د یو نه دوو پورې یا دوو نه پنځو پورې چې کوم مې تا خوښ وي هغه ته دلته نه ورکوئ شي. صحیح ده. دین علاوه زموږ سره چې کوم دی بیا سینډ ایمیل، که ته په چا ته وغواړې چې په ایمیل خو ایمیل اډریس دلته ځان سره الریډي هلته به لسټ نه ایډ کوې خام، ایمیل سبجیکټ ورته ورکه څه عنوان دی، په ایچ ټی ایم ایل فارم کې لیږې، کوم میل پرمیټ په کوم کې لیږې، اٹیچمنټ ډاکومنټ کې لیږې، پلین ټیکس کې لیږې، یا ایچ ټی ایم ایل ډاکومنټ کې لیږې، آل ټول اوکے کوي هغه ایمیل ته به ټول لاړ شي. کرنټ داوس کې چې کوم ورارم سره به دغه لاړ شي، فرام 1 ټو 10 د یو نه تر لسو پورې راته ولېږه دغه به لاړ شي، نور به نه ځي. تاسې کولی شئ چې په اسانه توګه دغه ریکارډونه ټول ولېږئ ځان سره. دا زموږ سره مرج ټو اډا پی ډی ایف، که تاسې غواړئ پی ډی ایف کې ځان سره دغه ریکارډونه واخلئ. صحیح دی که نه؟ دلته نه اوکے کا، دغه به پی ډی ایف ته اوس لاړ شي چېرته زورته هم ډیسټاپ اوکے کا. کنورټینګ لګیا ده ګوره، فایل پی ډی ایف ته اوړي. تاسو پی ډی ایف ما کړی و کنه؟ مخکې لوډینګ کوي. دا دی سیو راک، بیا چې تاسو اوس ځان سره سیو کوئ هم شی دا فایل اوکے ډونټ اسک چې تاسو شو ډاکومنټ دغه څه دی راغلی او که نه دی راغلی. صحیح ده. دا زموږ سره وو جناب نننۍ ورځې په میټینګ مینیو باندې کار وو. صحیح ده که نه؟ څه مشکل خو به نه وي کې انشاءالله. او سبا که مرګ نه وو ژوند وو انشاءالله، پر یوې مینیو به کار کوو، بله ورځ به پولی کوو، او بیا به اختتامي دعا کوو انشاءالله، کلاس لیسټ ویډیو به جوړوو، او کوشچن به کوو، او که څه مشکل وو انشاءالله د هغې مطابق به تاسو نه مونږ سوالونه کوو. دا فیډبیک دی، فیډبیک به اوس مونږ ته راکوي ټو مایکروسافټ. لږ انتظار به وکړو چې مونږ ته د دې والا ځوابات ټول راکړي. صحیح ده. نور که څه مشکل وي تاسو خپله رایه مونږ ته کمنټ کې پرېږدئ او خپل مشکل مو حل کړئ. بیا هم تاسو کولی شئ چې مونږ نه بار بار پوښتنه وکړئ. دا زموږ واټسپ شمیره ده. په هر حالات کې په هر حال تاسو مونږ نه دغه په یوټیوب کې کمنټ راته کوئ شئ، په فیسبوک راته کوئ شئ، په واټسپ راته کوئ شئ، ایمیل راته کوئ شئ، په هر هغه تاسو مونږ نه خپل مشکل حل کوئ شئ. صحیح ده. دا اوس مونږ د نننۍ ورځ درس اتویشتم درس،
نو ان شاء الله په دې سیستم او د شمال دی کار کو. السلام علیکم ورحمت الله.